خو زمونږ په کلي کې چې کوم ده کوسه په کوسه ګلۍ په ګلۍ باندې دا اتای ډاکټران چې کوم ده موجود دي چې په دې پوهیږي چې دا بروپین ده او دا پیناډال دي او دا اورین ده او دا چې کوم ده ډیکلوران دي بس هغه راځي دوکانې ځان نه کولاو کړی دی نو ډیر شکایت پکې دا راځي چې زنانو له چې کوم ده هم لکه په ټوټي باندې ستن وایي حالانکه یو سړی ته چې کوم ده دا کوم اجازت دی چې هغه به زنانه له چې کوم ده او انجکشن لګوي محکمه صحت والا رور ناست دی دی سره زما چې کوم ده دغه دی چې زمونږ په کلي کې بټاکړی ویلیج کونسل سره زما وقار چیرمین یا ما د بټاکړی ویلیج کونسل سره مې تعلق دی خو زمونږ په کلي کې چې کوم ده کوسه په کوسه ګلۍ په ګلۍ باندې دا اتای ډاکټران چې کوم ده موجود دي بس هر سړی چې چا چې کوم ده بس کورس کړی دی یا کورس کړی دی یا نه کړی خو چې په دې پوهیږي چې دا بروپین ده او دا پیناډال دی او دا اورین ده او دا چې کوم ده ډیکلوران دي بس هغه راځي دوکانې ځان نه کولاو کړی دی او بلډ پریشر او زیات تر پکې ته چې کوم ده ډېر زیات شکایت پکې مونږ ته دا راځي چې بعضې چې کوم ده د میډیکل دا کوم کلینیکونه چې کولاو کړی دي نو ډېر پکې ته چې کوم ده خو ځان لا یو بیا فیمیل چې کوم ده اول خو په کار نه دي هغه باندې چھاپه دي وولی شي که کم چې کوم ده که هغه لیګلی خو صحیح ده که لیګل نه نو د هغه خلاف ته قانوني کاروایی وکړی شي زه به ورسره چې کوم ده ګرځم ورسره به زه څنګ په څنګ ولاړ یم د هغې نه علاوه چې کوم ده ډېر شکایت پکې دا راځي چې زنانو له چې کوم ده هم لکه په ټوټي باندې ستن وایي حالانکه یو سړی ته چې کوم ده دا کوم اجازت دی چې هغه به زنانه له چې کوم ده او انجکشن لګوي یا به دغه کوي یا په موټه باندې ووځه هغه جدا خبره دا شو جی دا تاسو چې کوم ده نوټ کوئ ځان سره دویمه خبره چې کوم ده زمونږ په گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کې د باتھرومونو سسٹم ډېر زیات خراب دی سلور باتھرومونه دي پکې تا زما چیرمین صاحب تم دا خواست دی چې خیر دی چې کوم ده دا دومره کارونه که فنډ کو بیا اوس ایجوکیشن لدو نو بیا به وایي چې فنډ نشته دی نو چیرمین صاحب ته زما دا خواست دی چې لږ رحم دی چې کوم ده خیر دی زما په وجه باندې زمونږ په دې کلي دې هم لږ نظر وکړي چې ټوپۍ له چې کوم ده دغه کولی شي او دا دوه کاله چې کوم ده د ځان نه د جیب نه چې کوم ده خرچې وکړلې نو لږ غوندې زمونږ بولوي د ټور کو زمونږ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول ته راشي دغه باتھرومونو سسٹم دی چې کوم ده نوم لغوندې خیر دی که د جیب نه دې دا یو قرباني بله ورکړي قربانیان دي مونږ خواسم قربانی ورکړو کنه خو یو قرباني دې بله ورکړي او زمونږ خواسم چې کوم ده د بدل خانګي ده تاسو ما ته چیرمین صاحب او زه تاسو ته چیرمین صاحب بس په دا چې مونږ ته چیرمین صاحب وایي د ځمکې نه درې فوټه اوچت شو چې یاره چیرمین صاحب راغلی چیرمین صاحب راغلی نور خو پکې څه نشته دی نو لهذا چې کوم ده نو زما خپل مشر چیرمین صاحب ته خواست دی چې خیر دی ورځ به مقرر کړو نو هغې له دیم چې کوم ده نو ټایم ورکړي او که سید وسه کېږي په چندو به ځان ساتو نو بس هغې له دیم چې کوم ده نو لغوندې دغه ورکړي زمونږ چې کوم ده نو دا مختلف پلانټونو والا دي په دې کلابټ بای پاس باندې او هغې دا چې کوم ده نو ماسخوتن بلکې مازدیګر بانګونو نه شروع شي او د شپې چې کوم ده نو تر دوه درېو بجو پورې دا مټیریل وړلي پلانټونو ته هیڅ قاعده قانون نشته دی والله چې کوم ده نو یا به جګړه کې او یا به چې کوم ده نو قانوني طریقې سره خو هغې ته چې کوم ده نو پولیسو ولاړې وایي پنیر مونږ ته ولاړ دی زمونږ نه خپل شی اخلي دغه سی چې کوم ده نو ایسی صاحب ته هم چیرمین صاحب ما ته وایي چې ایسی صاحب ته مې رنګ وکړه او تیر جمعی کې تقریبا دا جمعې بیا راغلی تیر جمعی کې وي تو ورته ودرېږه او بس هغه درته رابطه کوي زه تر د شپې چې په جمعی کې تر یولسو بجو پورې زه ولاړم ایسی صاحب ما له دی نمبر هم راکړه بیا ما چې کوم ده نو هغې ته مېلاوه نمبر هم بند و ایسی صاحب رانغی د شپې په جمعی کې زه ورته ولاړم ما ځکه دی راغلل نو د درنګونو ته د کان ته به خپله لنډ شو او دا ټول غیر قانوني وړي نو لهذا زما چې کوم ده نو خپل ټیمې ته یا چې کوم ده نو متارکه کوم ادارې دي مهرباني دې وکړي مهرباني دې وکړي او هغه دې چې کوم ده نو لغوندې دې ورته ودرېږي یا دې په چاپې ووایي د شپې د مازدیګر نه شروع کېږي د شپې تر دوه درېو بجو پورې هغه مال ځي غیر قانوني ځي بله خبره داسې ده چې زمونږ د خوړ حد براري زمونږ او د ضروبۍ رونه ناست دي زمونږ د خوړ حد براري مونږ له په سرکاري توګه باندې په کار ده ځکه چې پڼ خو بیا که راځي نو لینډ والا خو هغې بغیر د دغه نه نه راځي نو لهذا زما ورته په سرکاري توګه باندې که څه پکې تهوي مونږ به درخواست ولا ورکړو خو زمونږ د خوړ حد براري دي د ضروبۍ او زمونږ د بټاکړې دي وشي ځکه چې دی رالانو والا دا مټیریل وړي د خوړ نه وړي نو ډېرو مشرانو چې کوم ده نو زمونږ جرګې ما پسې ته راغلل کونسل ته یاره دا چې کوم ده نو دې له دغه په کار دي راتلونکي
کېدی شي چې کمندنو یا میاشتہ یا لسره دې چې جګړه دینه جوړ شي هغه کې کمندنو د خون لپاره مالولینو له هغه د ما چیرمن سره ته کمندن دا خاصه چې مونږ لري خیر دې چاته وای او په سرکاري توګه باندې مونږ لا د خپل حد براري ضروري سره چې کمندنو کې دا دغه مونږه بیغه مشو